Para me kaden ke badagi time se mez maujoodi zila North Waziristan Jannat Nazir Wadi Razmak se che badagi time se de Eid ul Adha yani de lui akhtar hal chal shiri dai no muhtaram kaden ke dosta pada do che da Jannat Nazir Wadi Razmak se de mukhtalif ilaqe na khalak rutsi wal munar drimi no په دې حواله سره امیر رزماک ته غلی ول منا او د مقامی خلک سره ملاویږي چې پر رزماک شه په دغه ټایم شه د لوی اختر په موقع باندې کیمه خوښه راونه دي او کیم حال چل راوندای او کیم مشکلات آی او څه ډیمانډ دي د حکومت نه تر اخره پر د می سره شه وګوره په دې رپورت شه لکه مرمت نه راغلی یو پیر صاحب کاشف او رزمک تو ورته راغلی ویدان دی د چکر ته راغلی یو مکین چکر مو ډیر زبردست بازارونه جوړ دی او باقی دا چډیر مین تیار راشته دلته راش پر داس چې کمرو ډیره مسله ده مخ مخ بچ مور راتلولو 1000 روپۍ 1200 روپۍ په کمرانی ولا اوس مسله دای چې رزمک ته راځي نو مکین ته په تیرې ریال ته په کمرانی سي دلته رزمک چې کمرې نه میلاو کی ریو دا کمه ده مور وای چې دا هوټل موټل لا وال چیرې نور هوټلې جوړې سلې نو موږ به لرې لرې تلګو نه خلاصو ناران نه او مرینا هغه به وجود به مخ خبردار چې لر د اوبو مسلې دي نو لمبېدا مسلې دي د خلکو ته دا وایي چې داسې یو کاروبار شوري کو استری شوري کو موږ چې ناران ته بل بل په لاټ سبوري کپڑے مې په استری کور وځو او نوم دل دوړ دا د شمالي وزیرستان میرلی تحصیل سره مې تعلق تا بنیادی خبره دا غو چې دا ټوله خلک ته پاته د شمالي وزیرستان او د قبایلی اضلاع چې کیمه دي دغه ډېر زیاتې جنگې والی دي او ایس چې دغه کیم د جنگې او د پرشنې د کیمه مرحله تیر شوله نو رزمک د میش سره یو داسې آیډیل زوی دا چې دولته کې خلک ګرځدریمي او سنه ساغه خپل هغه ټینشن هغه دلته کې ریلیز کوي او دلته کې د تاسو نه سچې کیمه دوه خوښي ملويږي نو مش خو دغه شي تړر په شان نظر باندې کسي او مش دا ویایي چې د مشتر رزمک د وزیرستان داسې زوی ده چې دا غنه یو مثالی زوی جوړ شي او دلته کې خالي دا نه چې په نېشنل لیول په انټرنیشنل لیول دلته باندې چې کیمه دو خالق کوي او بلکې مش یو خبره زفاف شو کی ځکه چې دلته بنیادی چې کیم دغه ټوریزم د پورا کیمه سیکشن دی اګه د صوبایي حکومت دی کړه وفاقي حکومت دی هغه نمیز دا خاص یا کی کنه چې پر ازمک شه د دې لښ کې انویسمنت وکړو او دولته کې چې کیم بنیادی ضرورت نه دی لکه دولته کې د ازمک شه د بے مسالا دو د ریسټورنت مسالا دو دولته کې د انټرنیټ مسالا دو یو دوا درې ځا چرته د لیارې داسې مسالا دو نو میز دغه نه دا اپیل کې چې د دې په دغه شی باندې فوکس وکړو رازمک زمیان چې داسې زوی دا چې میش خو د مری او د سواتو د کلام نو مینار ودلې دي او زموږ د میش سره یو راز مکه داسې د چې مثالی زوی دا او راز ماشه خو ماشاءالله لکه پروګرامینه ډېر قسمینه دي او چې کیم ویلینه شری دي آرډر خوان کوي او نور پرکینه ها ماشاءالله شر پروګرام دي کنه موسم ها برابر د ډېر صاحب خوان میشته روکه کنه او مثال زنګي ها روغلی دي ماشاءالله او نو سوالات ها کمانډر شته ده پشه جی مختار میں کتین کے پدر ٹائم سے دمی سرا موجودہ دے وزیرستان موجودہ ایم این اے اور موجودہ ریپرزنٹیٹیو محسن داوڑ صاحب ادن ہم اس پرستانہ کی دے رزماک چکی میں حل چل رہا ہوں کہ میں خوش رہنے دی او کی مد ٹوریزم پروموٹ کی جی ادا حوالے سرا نمیز ورتی دے محسن داوڑ بترا بندے السلام علیکم صاحب وعلیکم السلام جی مہربان محسن صاحب داوڑ صاحب تس دا ہوئے چکی ما رزماک سے خواشے رونے دی یعنی بدا ٹائم سے کیم پدا سے ٹوریزم پروموٹ کی جی نو دا تو سے پکیم نظر سرا کاسس دائی یقینا چھ دا ڈیرا مثبت خبر ادو رزماک کو آغا ٹورسٹ ریزورٹس چھ دا چھ سا پرام ان ایکسپلور وو دنیو نه وزن خبره لوکل خلک خو تا گر تا شو خو بدیان د خاص سکنار تل زکه چې ملټنسي وو د ملټنسي نه مخته مطلب
تاثر د عام خلک په ذهن شې دا و چې مطلب دلته دا صدا سي یو خو د خلک د علاقې د شوست نه څه نوی خبرو بیا هغه نه بعد ملټنسي روغړه ملټنسي نه بعد چې مثال د رزماک د شوست او د موسم دا اکسپلور شو خلک نه خبر شول نو دا تاسو وی نه چې مطلب دا تیر سه کول نه کووید شي د لکه په تاسو سره خلک کوروشي او په هیڅ شاو د هیڅ نه لوایا د شکر په نیت اندازه کې ارسي نو دمو په خیال چې کچره فلال ایسیا یا ډیر هدا پر صورتحال لسه غیر کینی د خبره بیا خلک ارسي نو کچره دا بدمنی مکمل تور ختم شي او مطلب امن یقیني شي نو مو دا نظر دا چې گوشه ای رزمک و شاول دا د ټول شمالي وزیرستان معیشت پیرا کوي شي محسن داوډ صاحب مې جو یو بل کوېشن پتره بند روشي چې اکثر خلک کومه کمی دي یا سیات چرودري می د بهر نه نو دا ګیلې لري چې په داز کې شی مثال یو کمای پېښایش لکه خاص کړ دی به نو تاسو په موجوده ټایم شه د دغه علاقې ذمہ داري تاسو دا څه مخته سوچ یا دا څار کړی د پرزماک شدا کمای پېښای لري شي اخري کوشن چې د رزماک خوب دی بنه علاوه نرا ډېر زیوت نیمګړتیا وشتا میج د خپل واس مطابق همیشا په خپل طرف نه جکیم سکیمینه دی پاشه خوزوند د کید دی به مسله و نه را جکیم د ځکه یو ټورست ریزورت سره پر میج خپل سره ایدنټیفیکیشن کړی وي او بد قسمت دا دو چې صوبای حکومت تک وفاقي حکومت تا زیاتر خدا د کید فوج چې کیما دو مرضی چلی شي نو د بیانې د اختلاف ته وجه نه مثال دی د میج سره پوزیت شې دی امیش کیما ترکیتی منصوبی دی هغه سفر دی ورخص نه دی د پخپل طبیعت کو او مطلب کرل خرڅول ډېر هدا پر شي کرپشن یې ډېر غټه پشي نو دې ته پر مطلب میش مخپل اوز چګوی سملې شه په دمه میش بحث کرای دا زې په دې نه چې میش سره داسې فورم ملوي شي او واره کول مو خو بده حکومت نه وي ان شاء الله حکومت نه باندې ځه او رزمک ان شاء الله میځه بودا دی ډېر مننه ډېر شکریہ.